بل زموږ کې اړې صدام ان شاء الله تعالی چې روان مشله و بالکل هغه موږ سره پټیم کی بسم الله الرحمن الرحیم تاسو سره بالکل مخامخ یو د ثواب سپورټس یوټیوب چینل نه په مردان کې زبردست مقابله و د کبړې 400 با مقابله مردان چې هغه اختتامی پروګرام وشو او 400 ته پکې بری ملو شو مبارکباد وي د 400 مشرانو ته د 400 ټول ټیم ته موږ سره د 400 دلته صدر موجود دی نیاز علي خان هغه لمې ګور کوم چې یره د نننی میچ حواله سره او د کبړې حواله سره کتونکو ته یو څو خبرو کې صدر نیاز علي خان 400 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه خپل د بهر حال د مردان د خلکو او د خپل د 400 د کیریانو زړه شکر یا دا کوم زه شکر الحمدلله زما 400 چې کوم لا هغه چانم پټنه دا زما لکان ډېر خپل پر ټس کوي او خپل کې امینه محبت ساتي ان شاء الله تعالی هم دې لپاره ولا مونږ یو ټیم ورکو او سره کینو تاسو یو بر سره لکه یو خو لیکینو مونږ چې کله مشله دي چې په یو بل باندې خپکیږي او یو بل سره په اتفاقی نو دا نو ته ویل چې په اتفاقی برکت ته ان شاء الله تعالی چې هر ځکه تاسو کې دي تاسو به په جیت باندې غټه بل زه یو خبره راځي کوم خپل ما سره خپل سیکریټری مولار دی او زمونږ داسې خپګان خو دا خپګان مونږ په خپل منډه تل په دې ټیم کې کړل هغه شم ټیک بل زمونږ کې اړې صدام ان شاء الله تعالی چې روان مشله و بالکل هغه مونږ سره پټین کی مونږ د ټول خپل مشرانو د کبډي د ټول مردان د ټول خلکو مونږ شکر گزار یو او د کیمرین والا کیمری والا بالکل دی خیزه چې کوم ځای کې زمونږ میشي ماشاءالله دې مونږ ته موجودي نو دا مونږ ډیر شکریا ادا کو او زه د مردان د خلکو او د خپل 400 د کیریانو زړه شکر گزارم 400 زنده باد